درنو لیدونکو یو ځل بیا هم درته ښه راغلاست وایم. عبدالباقي زلمتۍ د افغان وایس چینل ویاند یو ځل بیا هم ستاسو په خدمت کې یم. دا چې کرونا وایروس یا هم کرونا ناروغي په افغانستان کې په مستۍ باندې روانه ده او مخ پر مخ ځي، نو همدارنګه د دې ترڅنګ د خلکو په اقتصاد باندې هم مستي کوي. راځو د قرنطینې مودې له زیاتوالی او په څنګ کې ورسره د دې ناروغي زیاتوالی راځو د خلکو په اقتصادي وضعیت باندې څه ډول اغېزې کړي دي. له نږدې نه به له یو له ځینو دوستانو سره وغږېږو او هغه دوستان به له تا سره له نږدې وغږوو چې د هغو اوسنی وضعیت او له مخکیني وضعیت سره څه فرق لري، چې د قرنطینې اغېزې په خلکو باندې څه دي، د خلکو په وضعیت باندې څه ډول اغېزې کړي دي. راځو له یو ورور سره چې د سړک پر سر باندې بانجان او همدارنګه په څنګ کې ورسره کچالو خرڅوي، راځو د دې وضعیت به وګورو. د قرنطین نه مخکې او له قرنطین نه وروسته څه ډول وضعیت درلود. سلام علیکم. وعلیکم السلام. خیر جوړ خیرات ده. خیر اوسې، مننه. تاسو ښه یاستئ؟ والله شکر الحمدلله. ژوندی اوسئ وروره. تاسو به په سر کې موږ ته ووایاستئ دا کاروبار مو مخکې له قرنطین نه پیل کړی و که یا هم د قرنطین په دوران کې؟ نه بس قرنطین نه خو مو مخکې نه کوه، اوس قرنطین شو، بس قرنطین و بس قرنطین خلاص و خلکو وضعیت ډېر خراب ده. خلکو سره خو اقتصادي ځوان ډېر زوبل له کاروبار نسته، نو چې وکړي خلک مجبوره دي راوځي کراچواني وکړي کار چې شی خرڅوي، مجبوره دي خلک کار وکړي. ډېر ښه. ستاسو کاروبار مخکې له قرنطین نه ښه و او یا هم د قرنطین په دغه دوران کې؟ والا مخکې قرنطین کې خو دومره نه و چې شی لارې باندې عسکرو نه پرېښودلو، بس کومک هم دولت نه کوه، بس د لاس ډوډۍ څه کومک دولت نه خوا کوم، هغه هم د غټ خلکو حکومتي خلکو وړۍ پټول، غوړي هم پټول، ټیکالې هم خلکو ته 2-3 کارتونه به دا پیسه‌دارو خلکو به ټول اخیستل. ډېر ښه. اوس خو قرنطیني دوره تقریبا 3 میاشتې نوره هم اوږده شوې ده. د تاسو په نظر باندې دغه دوره څنګه ارزوي؟ آیا د تاسو کاروبار به پکې ښه وي او یا هم که د کاروبار وضعیت به نور هم خراب شي؟ نه بس وضعیت خو به خرابېږي ورځ په ورځ، ځکه چې خلک ډېر مجبوره دي، خلک به نور غلطو کارو ته شاید لاس اچوي، ځکه چې کاروبار نه وي او ځوانانو ته کاروبار نه وي، قرنطین وي، رخصتیانې چې وکړي، د کور اقتصاد وي، کور کرایې، برګ بیلې، مثل نور خوراکي توکي لګي، کور خرچه له کومه کېږي. ډېره زیاته مننه. درنو لیدونکو، راغلي یو د یو هندواڼه فروش یا هم د هندواڼو پلورنځي ته، نو موټر ته موږ راختلي یو. راځو له دې ورور سره به له نږدې نه وغږېږو، د دې ورور وضعیت به هم وڅېړو. څنګه ده وضعیت یې څنګه ده؟ سلامونه. وعلیکم السلام. وضعیت ښه ده والله، کاروبار ډېر خراب شوی ده، موږ شکر ته کوو، خلک بیخي وضعیت خراب ده. دوستانو بیا هم ښه راغلاست. زما په څنګ کې یو بل ورور ولاړ ده، غواړو له هغه نه وپوښتو د قرنطینې مودې تاثیرات یې په ورځني ژوند باندې څنګه و، مخکې له قرنطین نه کار ښه و یا هم که اوس ښه ده؟ راځو. سلامونه. سلام علیکم وروره. ښه جوړ خیرات ده. ژوندی اوسئ، مننه. تاسو ښه یاستئ؟ شکر ده الحمدلله. خپله ښه خیر ده. خیر اوسئ، مننه. وروره ته به موږ ته په لومړي سر کې دا ووایې کار دې څه کول، اوس کار څه کوې، له قرنطین نه مخکې دې څه کار کول؟ له قرنطین نه مخکې هم کار کوو، دیاړین کوله، اوس هم د قرنطین کار د خرابه کړی، حالات یې خرابه کړی ده. بیخي نه خلک حکومت کومک کوي را سره، نه هغه یو حکومت کومک هم نه کوي، لګیا دیاړي کو کله وي او کله نه، که نه دغه اغاز ده. مننه ګرانو. ته به دا ووایې له قرنطین نه مخکې وضعیت ښه او یا هم په اوس که په قرنطیني دوره کې؟ له قرنطین نه مخکې ښه وروره، اوس بیخي حالات خرابه ده. یعنې په اوسني قرنطیني موده کې تاسو کاروبار ډېر ضعیفه ده؟ هو والا ډېر ضعیفه ده، بیخي ضعیفه ده. د تاسو خواست له دولت څخه څه ده؟ یعنې دولت باید تاسو څه مرسته وکړي؟ کولی شئ ووایل لیدونکو ته؟ دولت موږ سره باید د غریبانو سره د همکاري په ټوله همکاري، ټولو غریبانو لاس ونیسي او ټولو سره کومک وکړي، دغه مې هیله ده. مننه. خدای پامان. راځو له خپل ګران همکار عید نبي آریان سره غواړو د دې سیمې د وضعیت په اړه وغږېږو، ځکه عید نبي آریان د دې سیمې اوسېدونکی ده، هغه به د دې سیمې په اړه باندې مکمل له موږ سره خپل معلومات شریک کړي. سلامونه. السلام علیکم. ستړي مه شئ. علیکم السلام. ښه انشاءالله. شکر الحمدلله. خیرات ته مو غواړم. ژوندی اوسئ. آریان صاحب، ته د دې سیمې په اړه باندې موږ ته لنډ معلومات راکړي. دلته موږ له ځینو کسانو سره د خپل اقتصادي وضعیت په باره کې موږ وغږېدو او داسې ته خپله په دې سیمه کې شتون لري، دلته زندګي کوي، نو له لیدونکو سره به د دې سیمې په اړه باندې لنډ معلومات شریک کړي.
دا چې د کورونا مستی او د خلکو ضعیفوالی او د خلکو په اقتصاد سره لوبي او د قرنطین اوږدېدل دا هغه تشویشونه دي چې د خلک ډېر په وارخطایۍ کې وراچولي دي او همدا ډول چې زه ګورم خلکو وضعیت ورځ تر بلې خرابېږي او خلک دومره نه لري چې تر بېګا یې وخوري. نن موږ له دغه کسانو سره د کسان چې دلته سړک پر سر باندې ځینې توکي پلوري نو د تاسو له نظره د دغه کسانو وضعیت له قرنطین نه مخکې ښه او بیا هم په دې قرنطیني موده کې چې اوس هم تر 3 میاشتې پورې زیاتوالی پیدا کړی ده د تاسو په نظر باندې دوی په اقتصادي وضعیت باندې منفي تاثیرات درلودل یا نه؟ ډیره ښه پوښتنه مو مطرح کړه. د دې پوښتنې په مقابل کې زه دومره درته وایم چې دلته په دې روډو کې چې څوک هندواڼې خرڅوي، کچالو، پیاز، دغه شیان خرڅوي، دا په دې کې زه داسې خلک هم پیژنم چې مخکې د موټرونو څښتنان وو او اوس هغه موټر نه بلکې په روډي بدل شوي دي. اقتصادي وضعیت ډېر خراب دی. ناروغۍ په کورونو کې ډېر اوج ته رسېدلي دي. د دوی ټول مصارف چې دي 3 چنده 4 چنده شوي دي او درآمد یې بیخي په صفر نه چې په منفي خواته روان دی. او تر ډېر حده پورې چې زه دلته خلک ګورم ښې وظیفې لرلې، هغه وظیفې له لاسه ورکړي دي په شخصي شرکتونو کې. شخصي شرکتونه بند شوي دي نو اوس هغه درآمد دوی نه لري. نو په دې خاطر دوی اوس دغه وضعیت ته راغلي دي چې د سړک په سر یې د ټماټرو یا د رومیانو رړي درولي دي. مننه. کور مو ودان، خوشحال اوسئ. یو ځل بیا هم درته ښه راغلاست وایم. راځو له یو دوست سره بیا هم غواړو خبرې وکړو، د دوی په وضعیت باندې به وغږېږو. السلام علیکم. و علیکم السلام برادر. خوب هستین؟ شکر به دعایتان. شما خوب هستین؟ تشکر، بخیر باشین. برادرز میشه بگوین این کارباری که شما آغاز کردین قبل از قرنطینه آغاز کردین یا هم در جریان قرنطینه که هم قرنطینه آمده و شما آغاز کردین؟ والا لالای دیگه ایره به خاطر قرنطینه آغاز کردیم، به خاطر که بیکاری است، روزگار نیست، یعنی تربوز بار کردیم، نیست ایام کس نمیخره. پیسه که بیکاری که باشه مردم از کجا بیادر پیسه کنه که تربوز نمی حالا پیسه نان خود مردم نداره. به خاطر بیچارگی و فقیری از کار ما رو ما بند سیدیم، موتر هم از بیادر از خاطر بیادر تربوز بار کردیم. تیم باش که ده 1-4 روپیه بیادر پیسه نان پیدا کنیم دیگه. خو نمونده کدام کار نیست. خاص از روزگار بعد از که بیسپی دیگه دلتنگ شدیم از زمین. زندگی دلتنگ شدیم از بیکاری، بیروزگاری، خاک. میشه بگی کارباری که شما آغاز کردین چطور هست؟ کارتان میشه نمیشه؟ ضعیف شده؟ چطوری که قرنطینه هم تقریبا حدودی بالای 3 ماه اضافه شده؟ بگید که کاربار که شما شروع کردین چگونه هست؟ 3 ماه چگونه خواهد گذشتتان؟ والا کاروبار خیلی مزهش نیست. از بیکاری شروع کردیم، کاروبار مزهش نیست و تاثیر 3 ماهش بسیار تاثیر خطرناک داره سر مردم، خود سر مسکین بیچاره. والا این سر 10 دانه نان که این نان بایی میته اگه حال می باشه که حد اندازه نداره. با او که فکر کنی این مردم بیچاره والا در 3 ماه دیگه چی حال شوه. نمیال در منطقه ما مردم ها بیادر دوزی میشه 8 بجه شو 10 بجه شو نفر لچ میشه، قد مرمی میخوره، قد چاقو میخوره، قد دیگه پیسهش موبایلش گرفته میشه، خودش هم زده میشه. بس خاطر چیز فقر بیچارگی. این همی روزگار اینمی می قرنطین شروع شده. اگر این منطقه ما گپا نبود، یعنی قرنطین شروع شده، دوزی شروع شده، گرگی شروع شده، بعد راگیری، اختطاف، هر چیز به هدف خود رسید. دقیقاً حقیقت گفتین. میشه خواستان از دولت بگوین که خواستان از دولت چی هست در وضعیت قرنطینه؟ والا دیگه دولت خواست کدام خواست ما را پوره کنه و پوره کدام نمیدونه. این خواستای مردم که هرچی گفتن والا اگه یک شگه برآورده شده باشه دیگه ما هیچ خواست نداریم از دولت، دیگه برآورده نمیشه. تشکر بازم. همچنان از خودتون تشکر بیادر. کاکا جان سره غواړو خبرې وکړو د قرنطینې مودې په زیاتېدا باندې داسې دوی په وضعیت باندې څه ډول اثرات کړي دي؟ سلامونه. وعلیکم سلام ګرانه وروره، جوړې تکړی. که د دې قرنطینې وضعیت په اړه که لیک څه راته ووایاست، تاسو یخ خرڅوئ، فکر کوم یخ خرڅوئ، نو د تاسو وضعیت په قرنطینې موده کې څنګه و؟ مخکې له قرنطین نه څنګه و؟ آیا اوس ښه ده که مخکې له قرنطین نه ښه و؟ تاسو لیک په اړه معلومات راکړئ خپل کاروبار مو. دا انشاءالله مخکې پروسه کال یم چې څوله دغه ځای نه ما 10 15 40 50 سنچې یخ وبسل. اوس دغه یخ زه 15 سنچې زرنج کې راوړم د غریبۍ خاطره. هغه دلته کېدم خرڅوم یې، خو بیا هم
ما ته خپله پیدا نه کوي 200 یو نیم سل 300 روپیا کې پاتې شي هغه ما ته چې نه جوړوي. یعنی قرنطین تاسو هم توان نه لري؟ قرنطین موږ ته نه ټولو مسلمان ورونو ته توان لري. دا چې پر شی دی غریبان خلک دي اول ما ته پوه شي ټول ته ختم توان رسوي قرنطین. راته ووایه تاسو د اوسنی وضعیت سره اوسنی له مخکې سره څومره فرق یعنی که دا ادامه وکړي تقریبا اوس 3 میاشتې نور هم زیات شوی ده تاسو په نظر باندې وضعیت به څه ډول وي؟ دغه چې دا که نه اوس مخکې خو ښه وه اوس لیکن هغه رقم کاروبار د موږ نشته تشه موږ ته نه پاتې کېږي غریبي د قرنطین ټوله کاروبار خراب کړی دی ټولو خلکو کاروبار یې خراب کړی ده. دولت نه مو څه هیله ده؟ دولت نه مو دا هیله ده چې غریبانو ته چې کوم بېکاره خلک وي کوم بېروزګاره خلک وي هغو ته څه طریقه څه برابره کړي. اول مخکې موږ ته پنځه ډوډۍ راکولې اوس نه ډوډۍ شته نه ښه شته نه بد حتما موږ دلته څه وکړو دې ګډو ته نو دا ځل فکر په تلویزیون تړلې کورتۍ مو ورته بد حال مو مننه. خیر شي مننه خیر شي. درنو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست. دلته یو بلې سیمې ته راغلي یو د یو ځوان سره غواړو وغږېږو د دې سیمې په وضعیت باندې او همدارنګه ځینې ترې نور پوښتنې لرو له موږ سره اوسئ. سلامونه. وعلیکم سلام ستړي مه شئ په خیر راغلی. خیر اوسئ مننه. تاسو ښه یاستئ؟ شکر دی الحمدلله احسان تاسو څنګه یې؟ ژوند مننه خیر اوسئ. وروره که تاسو د دې سیمې په باره کې د دې پولیسافي سیمې په باره کې لږ معلومات راکړئ وضعیت څنګه ده اقتصادي وضعیت او همدارنګه په څنګ کې امنیتي وضعیت څنګه ده تاسو کې لږ په اړه معلومات راکړئ. دلته چې مخکې د کارنټین نه مخکې وضعیت صحیح و ټول خلک کاروبار درلودو خپلو نوکریو ته بتله اوس چې دی اوس کارنټین کې په ټول خلک داسې شی دي مجبور شوي دي چې سړکونو ته راوځي او کراچۍ وچلوي بلکې ځوان نسل په غلو په چور چپولو اخته شوي دي ټول علت د کورونا او د کارنټین دی ولې چې نوکرۍ او وظیفې ختمې شوي دي نو هغه ځوان نسل نشو طرف ته کړی دی بلکې دلته امنیت ډېر مشکل دی چې د شپې تر ماښامه لمانځه نه شاته د کور نه څوک بهر نشي راوتی که راوځي موبایل وي چکو وهنه وي حساب کتاب وي او دلته د امنیت هم داسې خاص هغه نشته او بل چې نور د کوم کسان د نوکرۍ والا هغه به د سهار به چې څه ګټه و د شپې به خوړه اوس یې دې وظیفې هم شته نه په کورو ناست دي او ښه دغه هغه ته راوتلي دي چې وچه ډوډۍ دې ورته نه پیدا کېږي. داسې اوس 3 میاشتې نور هم قرنطین وخت شو د تاسو په نظر باندې دا قرنطین اوږدېدا څنګه ارزوي له خپل دید نه مو؟ کرنټین وخت شو د په خلکو نه ډېر بده اغېزه کوي ولې چې کاروبار هر څه بند دي که دوکانونو ته فکر وکړي هماغه بند دي دلته نه همدغه غوښتنه کوو چې د دغې ساحې د غریبانو خلکو سره مرستې وکړي مخکې وچه ډوډۍ مرسته دوی شروع کړې او هماغه هم بند کړه اوس باید دغه سره د میاشتې د کور ټول مصارف یو هغه په نظر کې ونیسي چې دوی سره مصارف مرسته وکړي. خپل کار په باره کې راته ووایئ مخکې له قرنطین نه څه مصرفیت درلودله اوس په قرنطین کې څه مصرفیت لرئ؟ ولا مخکې د کارنټین نه به خپله وظیفه وه خپل هغه کې به ګرځو اوس د کارنټین کې په کور ناست یو څه شته نه چې څه یا کاروبار وکړي یا څه وکړي اوس په کور قرنطین که همدا 3 میاشتې مکمل ادامه پیدا کړي تاسو به هم 3 میاشتې په کور پاته شئ؟ نو دولت هغه کوي خلک هغه ته کاروبار ته نه پرېږدي دولت همدغه د تلویزیونونو هم چغې وایي چې په کور پاتې شئ روغ پاتې شئ نو ځکه موږ په کور پاتې یو کوم کاروبار ته لاسرسی اوس نشو لرلی تاسو هم پر کور پاته شئ تر څو روغ پاته شئ. مننه. قربان شم تاسو نه یو جهان مننه چې موږ ته وخت راکړو. ژوندی اوسئ. درنو لیدونکو دا هم زموږ راپور له 2-3 سیمو څخه د خلکو وضعیت مو له نږدې څخه ولیدل او همدارنګه په څنګ کې مو له ډېر کسان سره مرکې هم وکړې نو دلته د ډېرې خواستونه له دولت څخه ول له دولت څخه هیله درلوده او همدارنګه ځینې نور خواستونه اوس تاسو په خپله ولیدل نو همدارنګه د موږ هم له دولت څخه دا هیله ده تر څو له دغه اړمنو کسانو سره جدي مرسته وکړي تر څو دا خلک له خپلو ستونزو څخه راووځي او همدارنګه که غواړئ داسې ویډیوګانې په لومړي سر کې تاسو ته ورسېږي او داسې ویډیوګانې تاسو هر وخت وګورئ د خلکو له وضعیت څخه خبر سئ حتما د افغان وایس چینل سره سبسکرایب کړئ همدارنګه که غواړئ لومړی لیدونکي تاسو اوسئ بیل آیکن یا هم زنګوله سره کلیک کړئ تر څو